اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. انتهائي محترم حاضرين مسلمان ورنو، ده الله رب العالمين نعمتونا بمنغو تاسوباني بشمار دي، او دمر نعمتونی را کړی دی چې الله فرمای و آتاکم من کل ما سألتمو، ازما بندگانو تاسو ته ما هر غ نعمت در کړی دی چې تاسو ته د ژوند پتی رولو کې محتاج ای، و ان تعدو نعمت الله لا تحصوها، الله لنډ او مختصر ده چې که تاسو زما د نعمتونو شمارل وغواړئ نو نه شئ شمارلی. زما نعمتونه بې شماره دي او ډېر زیات قیمتي دي، تاسو د یو یو نعمت قیمت هم نشئ پوره کولی. د الله رب العالمین په دې نعمتونو کې یو نعمت دا دی چې د انسانانو د توالد او تناسل چې کومه سلسله ده هغه الله جاري ساتلې ده. د آدم علیه الصلاة والسلام او د حوا ابینا او تر اوسه پورې دغه سلسله روانه ده او جاری ده او ساری ده او د قیامت پورې به دا جاری. او بیا د الله لوی نعمت هغه اسلام ده چې الله موتا ته نصیب کړی دی، ځکه چې د الله د دې قانون نه خبر نه چې هغه اسلام دی، هغه دین دی، شریعت دی. نو بیا که ته په دنیا کې ژوند تیری نو دا هسې د څارو ژوند دی، هسې د حیواناتو ژوند دی چې د الله د قانون پابندي نه کې. الله چې دا کوم بدن در کړی دی دا مشینګري د الله د قانون مطابق نه استعمالوي نو دا هسې د څارو ژوند دی. په دنیا کې الله د حیوانات هم پیدا کړي دي، الله تسبیحات وایي خو په عبادت نه دي مکلف. بس د هغې د ژوند مقصد دا دی خوراک سکاک کول، خواهش پوره کول او خوبونه کول، دا د ژوند مقصد دی. او انسان الله په دې مخلوق یو اشرف مخلوق پیدا کړی دی، او دا په دې وجه باندې چې دی په عبادت باندې مکلف کړی دی، دی به د الله بندگی کوي، د الله عبادت به کوي، د الله د دې قانون مطابق به زندگی تیری. دا خپل بدن او د انسان د اندامونه، د غوږونه، د سترګې، د ژبه، د لاسونه او د خپې، د دماغ او زړه او خیالات دا به د الله د قانون مطابق استعمالوي. نو الله به د انسان او که دی دا کار نه کوي نو الله وایي ثم رددناه اسفل سافلین، بیا به د لاندو نه لاندې بوزم ښکته به کم. او الله د کافرانو په باره کې فرمایي چې اولئک کل انعام بل هم اضل، څوک چې د الله د قانون مطابق زندگی تیروي نه تیروي. الله وایي د دې خلکو مثال له څارو دی، بلکې د څارو نه هم بدتر دي، ښکته دي. نو د الله رب العالمین دغه قانون ته اسلام ویلې کی، دغې د دین او شریعت ویلې کی چې دې قانون مطابق موږ خپله زندگی تیره کړو. او بیا اسلام ما او تا ته دا تصور هم راکړی دی، دا د رشتو تصور یې راکړی چې دا پلار دی، دا مور ده، دا رور دی، دا خور ده، دا مشر دی، دا کشر دی، دا د رشتو دا تصور او دا خاندانی نظام، دا عائلی نظام، دا خو ما او تا ته اسلام ښودلی دی. ورنه تاسو ورشي یورپي معاشرې ته د پلار څه حیثیت دی او د مور څه حیثیت دی چې کله پریوځي د خپل خدمت نه او خپل خدمت په خپله نشي کولی
نو بچی د خپل کور نه بار کی او دغه د پاره اولډ هاوسز جوړ کړی دی او پای کی د بډاګان او بډایګان یې پکې دی رہی نوکران خدمت کوي نوکر به د چا څخه خدمت وکي خدمت خوشی دا بچه دا مور و پلار کئی نو داو تا اسلام وی چی دا مور و پلار خدمت وکا او اسلام و تا داوی چی دا مور خدمت وکا اللہ بدل جنت در کی دا پلار خدمت وکا اللہ بدل جنت در کی نو دے پا دی جذب لگیا دا پلار خدمت کئی نوکر پس لکی خدا جذب نہیں کنا خدا خپلی تنخواہ پا تلاشی دا خپلی نوکرے و تنخواہ پا چکر کی اگر خوبا دی جذب بانی خدمت نکی چی مالا پا اللہ جر رہ کی نو بس دی که کئی را دی که کئی او رد بده و توی او بدق کیش تا زندگی تیرش او دسی دسی واقعات منگا کتلی دی چی او پلار جاڑی دسترگو نی غٹی غٹی اوخ کی روانی دی نی او کس ورغلی دی غٹی تپوس کئی ویستا پس لبا نسار مانده آغوی زما پس لبا ندار مانده جد اخفل بچیوی نما او بچیوی نا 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 گواری دا با کور تا نراوری دا منگ تلتا مسئلی جوڑی با کور کتا بند نراوری او دې دې پلار چې د بچو د کور نه را بار کړی دی خدمت یې نشي کولی او پردو ته حواله کړی دی نو بیا هم د پلار په زړه کې هغه د مینې د محبت جذبه ده وایي دا مې خیرنی ارمان ده چې د خپل بچي وینم او بچی وایي نه د ارمان ولې مه پوره کوئ ګورې کور ته بیا نه راولې ته موږ ته مسلې جوړوي دا د مور او پلار تصور دا موتل اسلام را کړی دی او ما د سورة الاسراء د آیت تلاوت کو بدی آیت کہ اللہ فرمائی وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا او پیسلہ کڑی دا ربستا اللہ تعبدو إِلَّا إِيَّاهُ چی عبادت بنا کوئی تاسی مگر دا دقی واللہ دا اللہ سو پہ عبادت کی سوکن شری کوئی وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا د مور او پلار سره به خېګړه کوئ دا پیسله الله کړی ده چې مومن به د مور او پلار سره خېګړه او احسانات کوي خدمت به کوي نو الله وایي زما حق دا دی چې زما بندګي وکړه زما سره څوک شریک وم په بندګۍ او په عبادت کې او بې زما د حق نه پس به مخلوق چې په تا باندې چا حق دی نو هغه مور او پلار دی وبالوالدین احسان او بې الله رب العالمین فرمایي إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما إما يبلغن عندك الكبر أحدهما كبدي مورو بلاركي يوتن ستا جنباني دس عمر تورسي شدي محتاجة دي خدمتا ستا خدمتا محتاجش د اوسه پورې خو ته د هغې خدمت ته محتاج وې چې د مور او پلار به د لمتیازې پاکولې د مور دا سختې دا شوګیري او دا جړاګانې او دا سختې او تکلیفونه چې قرآن بیان کړي دي ډېر لوی تکلیف ته غواړي او دا یو زنانه ته اله احساس کېږي چې دا کله په خپله باندې مور شي یو الګ ته اله احساس کېږي چې دا کله په خپله باندې پلار شي چې دې بچی سره پلار او مور څومره سخته تیری څومره تکلیف ورسره تیری او قرآن مجید فرمایي چې حملته امه کرها ووضعته کرها دا چې دا نه میاشتې د مور په ګیډه باندې دی نو دا ډېر په تکلیف باندې دا مور ګرځئ د ځان سره غواړې ته خو وکړه که نه ځه ته ځان سره یو کیلو وزن راواله او وګرځوه چې د هغې سره ته سملې پاسېم او ځان پسې د خېټ پورې تړلی دی که نه اوده کېږي ورسره پاسېږې ورسره په خوب کې ورسره په ډډه باندې اوړي مزل یې ورسره کې سفر یې ورسره کې دا خو ته وکړه یو هفته خو یې وکړه نو پته به ته بیا ولګېږي که نه او دې مور په دې خپله ګېډه باندې دقه بچی د نه میاشتو پورې برداشت کوي دا دردونه برداشت کوي دا تکلیفونه برداشت کوي دا سختې برداشت کوي ووضعته کرها او بیا د ماشوم د پیدایش چې کومه مرحله ده دا څومره سخته ده دا سخته څوک تیرېږي دا مور تیرېږي بیا هم غریبه نه خلاصه دغه بچی ور په غاړه یې امتیاز یې وله پاکوي ته خو ورشه مړه ته خو د یو ماشوم رونی ته خوا ته ودرېږه چې امتیاز یې پکړي هسې خو ته وګوره که نه بیا به ته پته ولېږي او دا مور به د خپلو ښایسته و لاسونو باندې دې بچي دغه امتیاز یې پاکوي دغه رونی ولې انځي
دا د میتیازو زیول پاکی اول په بو باندې انجی او دا روزانه کاری د ورځې دوه درې ځل کاری دا تکول شي دا سخت استانس چا برداشت کوي دا سره مور برداشت کوي اوګستان معمولی لک په خېټه باندې دړل د مور غریب په ټول بدن باندې دړل استا سره په خېټه دړلی او مور په ټول بدن باندې دردی او چې لګه تبو ټو خې دی دا غریب هم تبو ټو خې کلک شانتا نشپی جڑا وکل نو ټول شپو ته نی غناستي خوب ول نو ورسی دا بل سنگ موري چې بچو ته جاړي او دا ودی دا سخت زوک تیرې دا مور تیرې نو اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما الله وی تا ته محتاج شو پلار ته محتاج شو مور ته محتاج شو یوازې مور نه غوره د پلار تم الله د جنت منځنۍ دروازه ویلې ده اوسط ابواب الجنه که په مور باندې تکلیف دی نو په پلار هم تکلیف دی د پلار سره د خپلې ښځې هم غم دی او د دې بچي مو سره غم دی د مور سره به د خپل بچي غمی که نه خو د پلار سره هم د مور غم دی هم یو سره د دې بچي غم دی دا سخت یو شان پلار هم تیری دا نان نفقه او سکنا دا د مور او پلار دا د ښځې دا خرچا دا رهایش د هغې دپاره د ډوډۍ بندوبس د هغې دپاره د کپړو د پیزار بندوبس د هغې دپاره د خوراک سکاک بندوبس د هغې دپاره د علاج بندوبس دا څوک کوي دغه پلار غریبې نه کوي دا بوله د هر ځای نه را پوره کوي بس دا شریعت ملامت کړی دی به دیا کوي او ښځې نه دا بوج کوز کړی دی ښځې ته وایي که ته د پلار په کورې نو ستا خرچه به پلار برداشت کوي او که ته د خاون په کورې نو ستا خرچه به خاون برداشت کوي ځکه ولې په میراج کې حصه هم کم ورکړی ده که نه او دا مهر یې ولې پسې اضافي او انعام ورکړی چې دا به ستا سره په لاس کېږي که چېرته ایمرجنسي پېښېږي نو دا مال به ستا په لاس کېږي په دې کې د هېچا تصرف حق نشته نه په دې کې د خاون کار شته نه په کې د پلار کار شته نه په کې د رور کار شته نه په کې د خواښې نه د سخر دا ستا خپل مال دی اضافي نو دا د مال او د خرچې غم د الله د سړي په سر باندې دا کړی چې دی به دا سخته برداشت کوي نو غریب کو دار جنی را پیدا کئی ملامت دے د بلونو پیسے بم پورا کئی د مکان کرئی بم پورا کئی د ڈاکٹر پیسے بم را پورا کئی د خزے او د بچو د خوراک او د کپڑو د پیزار بندوبست بم دے کئی گدار جنی کی آسمان نے کو دس مکنے را پیدا کئی او بے شریعت دے پابند کڑے دے چھ گوری حرام نہ پردے حق نہ د ملاوٹونو پیسے نہ د رشوتونو پیسے نہ گوری د دروغ نہ حلال پیسے بروڑی که په دې بچو دې حرام وخوړه نو دې ته پوس بم الله ستانه په قیامت کې کوي نو تاسو وایي پلار څومره ذمهدار دی پلار څومره ذمهواري ده ټوله زندگی دغه په دماغو دا بوج دغه په اوږو باندې دا بوج دا څوک برداشت کوي دا پلار برداشت کوي کله کله یو زوی خطا شي که نه مړه وي د مور حق ډېر دی پلار پکې لا چا راوستی دی دا ستا د مور چې په دې چار دیوارۍ کې دا د حیا او د عزت ژوند تېر کړی دا د چا د خاطره دا د چا په سر دا د قلک په سر دغه سپینګیري په سر چې بې عزته شوې نه ده د چا په در او دروازه ولاړه نه ده بې ستره شوې نه ده او په دې چار دیوارۍ کې دې خاون دن نه ساتلې ده نو دا پلار دی د سټار لایق نه دی چې دته سټار ولګي دته انعام میلاو شي دا د ژوند دا دومره لوی بوج دا د ښځو خاون په شریکه باندې دې پورته کړی دی څه ذمهواري د خاون دي څه ذمهواري د ښځې نو الله وی که پتا سی کی یو تن ته مور او پلار محتاج شي یا دواړه او یا یو انسان ژوندې دی او پلار یې کمزوری شي بوډا شه سپینګیری شه مور یې بوډۍ شوه او د ده خدمت ته محتاج شو نو ګوره ښه په نرې وکړه اما یبلغن عندک الکبر احدهما او کلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما الله وی وهل ټکول خو ډېره لرې خبره ده چې بچی را پاڅي او پلار ووایي مور باندې ګزار وکړي کنزل ورته وکړي رد بد ورته ووایي الله وی اف قدرې ورته مه وایه اف قدرې دې اف څه مطلب دی دې اف مطلب دا دی که نه چې ته به بار وتلی خامخا دېړې به دې کړي مزدوري به دې کړي چا سره به دې جګړه کړي چا سره به دې لانجه کړي چا به وهلې او د دنیا پریشانۍ او غمونه به دي خو چې کور ته راشي نو ګوره د مور مخکې چېرته دا غم ښکاره نه کړي د
د پلار په مخ کې چرته دا غم ښکار نه کیږي ستا په زړه کې به یا دومره خفګان یو یا نه او د دې مور او پلار ژبه دې سره ټکه او پړق چاودلې خو بچی باندې دومره خفه کی دا خپل غم به د مور او پلار مخې ته نه ښکاره کی غواړي دا دومره لوی هستۍ دي هسې نه چې ستا د غم د وجې نه هغه ودردېږي او هغه غمجن شي زړه به یې وچوي او د مشران ډېرې خوږې خبرې کوي د مشران وایي وایي خاوند چې کله کور ته رانه وځي که نه نو وایي مور یې تندي ته ګوري وایي ښځه یې ترخ ته ګوري جسې راغستې دي لاس کې څه وړول راوړل کرې نه وړل ما چې ورته سار څه ویلي وو هغه یې راوړل کرې نه وړو تندي ته یې نه ګوري او مور یې تندي ته ګوري زما بچی څنګه دی ستړی شوی خو نه دی چې څنګه کینی اله وایي کټ باندې ولې څادر راخور کوي الی بالغ ورته کېدی الی اوبه ول راوړی مور دا غږ کوي اول په ښځه یې دا غږ کوي وایي د خاوند له دې پلانې پلانې شی راوړه دا مور داسې یو هستي ده ځکه خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خالص صحابي راغی وایي د الله پیغمبر وایي زه جهاد لازم نبی علیه الصلاة والسلام ویل جهاد له څه دپاره ځي چې د الله رضا حاصله کړم او الله ماله جنت راکړي د جنت د حصول لپاره زه جهاد له چې شهید شم نو نبی علیه السلام ته دغه صحابي پته وه چې دی د مور او پلار صحیح خدمت نه کوي نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل ویل احی والداک مور او پلار دې ژوندي دي هغه ورته ویل د الله پیغمبر ژوندي دي ویل اذهب ففیهما فجاهد لاړ شه د مور او پلار خدمت وکړه دقه جهاد دی تاله به د مور او پلار په خدمت باندې الله د جهاد اجر درکړي د شهادت اجر بدل الله تعالی درکړي بل صحابي راغلی د مور نه فرمانه دی لږ د مور صحیح خدمت نه کوي نبی صلی الله علیه وسلم اصلاح وکړه ویل مور دې ژوندۍ ده ولاو ویل اذهب فان الجنه تحت اقدامها لاړ شه دا جنت ستا د مور د خپو لاندې دی د مور خدمت ته وکړه د مور به د خپو کې دې پرېوځه چې الله در جنت درکړي عزتمندو د مور او پلار ډېر اوچت مقام دی الله رب العالمین وایي چې که ته غمجن یې نو د مور او پلار مخې ته اوف قدرې مه کوه چېرته ستا د غم اثر په هغې باندې ونه شي غواړی زړه به یې ودردي ابر ته یو ملګري خبره کوله هغه وایي زما سره ګاړی دی نو وایي زه خو ټیکسي کومه کله کله د شپې ډېر ناوخته راشم وایي زه چې کله د خپلې کوڅې ته رادننه شم نو زه لیټونه بند کړم او غرض مې دای چې یاره زما د مور چېرته خوب خراب نه شي ځکه دا خو ډېره شپه ده ناوخته دی نو زه وایم چې زه کور ته نږدې شم نو زه به مې کور والا ته کال وکړم نو ابه راته دغه کولا وکړي وایي په بندو لټونو باندې خپلې دروازې له ورشمه نو وایي چې څنګه زه دروازې ته ورنږدې شم وایي چې کړپ زما مور ورکولا وکړي هغې له خوب نه ورځي تر څو زه کور ته نه یم راغلی وایي دا احساس ماته شوی دی چې د مور په زړه کې د بچي څومره درد دی ښځه مې اودۍ قلارې پر وایم چې خاوند کور ته راغلی دی که نه دی راغلی خو مور تر هغه وخته پورې سترګې نه پټوي خوب له نه ورځي چې بچی را دننه شوی نه وي چې د ګاډي غر واوري نو ما لیټونه بند کړي خو هغه دروازه ماته کولاو کړي دومره اوچته هستي ده غواړې نو که انسان دی مور او پلار ته سپک نظر کوي هغې ته سپکې ورځانې وایي کنزل ورته کوي رد بد ورته وایي او ته پسه پوهېږي او دا ستاسو وخت نه دی زموږ وخت دی او گزارې پې کوي دا به څومره بدبخت انسان وي د نبی صلی الله علیه وسلم صحابه فرمایي وایي نبی علیه الصلاة والسلام یو ځل راغی داسې ممبر ته خطه په دې اولني پاټ کې چې خپه کېښوده وایي نبی علیه السلام امین وویو په دویم پاټ کې امین په درېیم امین عجیبه غونده خبره وه ویل موږ دې ته پوسه کړو چې د الله پیغمبر تا خو نن ناشنا غونده عمل وکړو ویل نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې زه کله دې ممبر ته ختم نو جبریل راغی او درې خیرې وکړې یو خیره پکې دا وه چې الله چاله د مور او پلار دواړو یا د یو د خدمت توفیق یې ولا ورکړه مطلب دا زوی ژوندی دی او مور او پلار یې کمزوري شو ده ته محتاج شو نو دی به خدمت کوي که نه نو الله چاله د مور او پلار دواړو د خدمت توفیق ورکړو یا په دواړو کې د یو یا د مور یا د پلار او د مور او پلار په خدمت باندې د الله نه جنت حاصل نه کړو د مور او پلار په خدمت باندې خپل رب راضی نه کو نو نبی علیه الصلاة والسلام و جبریل خیرې وویل چې دا انسان دې هلاک او تباه شي وایي ما وویل چې امین تاسو اندازه ولګوئ چې جبریل هغه فرشته ده چې
د ټولو ملائکو نه لوی طاقت الله تعالی ورکړی دی. د ټولو ملائکو فرشتو مشری ول الله ورکړی دا. او تاسو ته پته ده الله د فوجونو لخکري څومره ډیرې دي؟ قرآن کې خو الله ختمه کړې ده چې وما یعلم جنود ربک الا هو. د الله د لخکرو چا ته پته نشته، صرف الله ته پته ده. خو د نبی علیه الصلاة والسلام نه په یو موقع باندې یو صحابي تپوس کړی وای، د الله پیغمبره د فرشتو تعداد بسې څومره وي؟ نو نبی علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل ویل اثنا عشر سبتا. په دې ملائکو کې دولس خیلونه دي، دولس قبیلې غونده پکې دي، او د یو خیل تعداد دومره دی، عدد الرمل والتراب، لکه په دې ځمکه کې چې څومره شګې دي او کاڼې دي او خاورې دي، دومره تعداد د یو خیل دی. تاسو اندازه ولګوئ، په دې اسمان کې یو قبله ده، په اسمان کې یو قبله ده د ملائکو، څنګه چې په ځمکه باندې د انسانه مسلمانانو قبله ده که نه، او موږ دې توافونه کوو د کعبې نه. دغه شان په اسمان کې بیت المعمور دی، د هغې نه ملائک توافونه کوي. د الله رب العالمین دا فوجونه دومره ډیر دي دا ملائک، چې فرشته یو ځل طواف وکړي د قیامت پورې بې نمبر نه راځي. دومره مخلوقات دی د الله، او د دې ټول مخلوق مشري الله چاله ورکړی ده؟ جبریل امین. او هغه خیریې کوي څه وایي چې د چا په ژوند کې مور او پلار رال، یا په دواړو کې یو راغی، او دله الله د خدمت موقع ورکړه، او ده په الله ځان ونه باخه د مور او پلار په خدمت، نو هلاک او تباه دي شي. او د دواړو جهانو سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پی څه وایي؟ امین پی وایي. نو داسې انسان به الله په ژوند کې څه برکت واچوي مړه، چې په کور کې د مور خپي، په کور کې د پلار خپي، او یا په کور کې مور او پلار په منځ کې اختلاف راغی، او دې د مور او پلار په منځ کې جوړه ونه کړي، دا به څنګه انسان وي؟ عزتمندو، که د چا مور او پلار د دنیا نه رخصت شوي دي، الله پاک دې ورته مغفرت نصیب کړي، او چې د چا مور او پلار ژوندي دي، نو ګوره ډېر قدر یې وکړي. او دا احساس به تا ته اله وشي چې کله ستا مور او پلار په دنیا کې نه وي. زموږ یو ملګری و، د هغه پلار ژوندی و، پلار یې ډېر چلته پیرته سړی و، جرګمار سړی و. نو چې کله پان شو، نو زر څه وخت پس بیا ورلم، نو جړل یې ډېر زیات، او په خپله عالم مو. نو ما ورته وویل ولې ژاړې؟ نو هغه ماته وویل زه خو تا ته د خپل زړه حال نه شم ویلی، زما په زړه کې څه دي خو ویل دومره وایم چې زما د پلار د مرګ داسې وګڼه لکه چې دی زما مخې ته یو غر ولاړو غر، او دا د دنیا دا طوفانونه، سیلابونه، دا مصیبتونه ټول زما نه نیولي وو، او دا غر یو دم لرې شو، د هر څه په ما را لیسته، زه یې ګیر کړم. ویل زما داسې حال دی اوس په دنیا کې. پلار خو ویل پلار دی، موږ ته خو ویل دا پته نه وایي دا پلار څومره لوی هستي ده. عزتمندو، د مور او پلار قدر وکړي، د مور او پلار خدمتونه وکړي، او د مور او پلار په خدمت باندې خپل رب رضا کوي. ګوره حدیث کې راځي، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د مسلمان د ټولو نه غټ مقصد د ژوند څه دی؟ چې زما رب زما نه رضا شي. موږ چې دا منځونه کوو، تاسو چې جومات ته حاضر شوي، د څه لپاره؟ چې الله رضا کړو کنه. دا روجی چې نیسو، دا زکاتونه ورکوو، دا حجونو لزو، دې عمرو لزو، دا منځونه کوو، تلاوتونه کوو، نوافل کوو، ذکر کوو، د دې ټولو نقل حرکت مقصد دا ده چې ما او تاسو خپل ځان رب رضا کو، الله رضا کو، زمونږ رب زمونږ نه خوشحاله شي. نو نبی علیہ الصلات والسلام یو آسان فرموله ته خیم الله د راضی کولو، که تاسو خپل رب راضی کوئ، یو آسان عمل ته خیم. او هغه آسان عمل دا دی چې رضا رب فی رضا الوالدین، د الله رضا د مور او پلار پر رضا کې ده. که ستا نه مور او پلار رضا و، خوشحاله و، دعاګانې د ته کولې، نو ستا نه ستا رب هم رضا دی، په دې باندې پوه شه. او چې ستا مور او پلار ستا نه خفه و، او تی عاق کړی وې، او تا ته خیرې کولې، نو ته پوه شه چې زما رب زما نه خفه دی. بس دا یوه کسوټي د نبی صلی الله علیه وسلم امت ارشاد فرمایلی دی چې که ته د خپل رب رضا معلومول غواړې چې زما نه رب خوشحاله دی که خفه دی، نو دې ته به ګورو چې زما مور او پلار زما نه خوشحاله دي که خفه دي. دې دا مطلب نه دی چې ستا پلار به یو ناروا پسې نښتې دی، او ته وایې چې یاره اوس ستا خو پلار دی، نو منل یې په کار دي که نه. نه نه، داسې نه. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، د الله په نافرمانۍ کې به د مور او پلار هم نه منې، خو ګوره د هغې هم خپله طریقه ده. پلار لبس پیمو ته نه وردانګي، که کافر پلار دی دی که نه، همداسې مخې له ور نه ورځي. ابراهیم علیه الصلاة والسلام پلار مشرک و، د بوتانو عبادت به کوو، او په قرآن کې الله دا ټوله واقعه را نقل کړې ده. او بیا الله فرمایي چې وإن جاهداک علی ان تشرک بی ما لیس لک به علم فلا تطعهما، که دا مور او پلار دې په دې مجبوره کوي چې د الله سره شرک وکړه، نو په دې خبره کې به نه مني، د الله په نافرمانۍ کې به نه مني.
او نور دا چې دنیا دی او ستا په کې ظاهر کې ظاهر کې تاوان هم دی خو ستا پلار وایي دا خبره وکا لولې په طریقه باندې پوهېږه چې ګورې خپه نه کېده ځان او که پوهې کولی نه شي تاوان برداشت کړه خو ګورې چې مور او پلار خپه نه کړي موږ د آخرت تاوان وکړو دنیا تاوان خو څوک د چا دپاره هم نه کوي پلار نه شي د چا دپاره هم نه کوي که نه خو د آخرت تاوان وکړو مور او پلار خپه کړو نو په هغه کار کې هم ناکام شو ای چې په یو کار کې ستا سره د مور او پلار مشوره نه وي نو په دې کار کې به الله تا څه کامیاب کړي ته خو ناکام ناکام یې اول نه دا وکړه چې ته ناکام یې چې د مور او پلار مشوره درسره وکړه نه یو ملګری دی هغه ته زه کله کله ویم زه وایم ته ډېر د بلا شی ویم ته چې کوم کار د لاس واچوې بس بیا یې ګټې د هر چا نه نو هغه می سړی دی خو ډېر هوښیار دی هغه وایي وایي تا ته د خپل کار د کامیابۍ راز وښیم زه وایم او نو ما ته وایي وایي زه چې کله زه منصوبه خپله جوړه کړم چې یو کار کومه که نه روزګار شروع کوم د چا سره لین دین کوم چا سره څه معامله کوم نو منصوبه مې خپله جوړه کړي خو چې کله وزم لاړ شم د مور او پلار خوا ته کینم یو ځای ورسره چای وڅکم ګپې شپې ورسره ولګوم او بیا ورته ویم چې بابا او بی دا تاسو زه دغه کومه ستاسو نه مشوره لم که تاسو مشوره راکړه او دوام راته وکړه نو فبها ونعمه او که ستاسو رضا نه وي نو اړو کوم یې نه نو چې ما یو زه یو کار کوم نو زما مور او پلار ما ولې به منې کوي بس خوشحاله شي بچیا بس الله دې کامیاب کړه دعا هم راته وکړي نو چې د مور او پلار په دعا کې وي انسان د کور نه بهر راوځي او د مور او پلار په مشورې او کار شروع کړي الله به ولې ناکام کوي نه به ناکام کیږي انشاءالله د دومره لویو لویو هستیو دعاګانې ورسره دي چې مور او پلار دې ژوندي دي نو بار په چا پسې ګرځم مچې ماته دعا وکړه دغه مور او پلار نه دعا له ماته د مور او پلار وایي یاره جي وایي څه وځي پره له راکړه بچی مې په دوبۍ کې دی او کار روزګار یې خراب دی بچه مې په سعودي عرب کې دی او کار روزګار یې ښه نه دی او کال یې وشو څلور میاشتې وشوې پنځه میاشتې وشوې او کار یې نه سمېږي مخ یې بنده ده نو زه ورته وایم ستا د دې دعا نه هم بل غټ وځي پشته که ته د شپې تهجد ته راپاسې او ټول خلک ودې دي ټول خلک غافله دی او ته یوازې الله ته ولاړې او دعا کوې چې ربه زما د بچه کامیاب کړه مړ مړه دی نه بل غټ وځي پم شته څه چې پته ورته ولګېږي چې واقعي زما دعا خو ډېر لوی کار کوي بس بیا پوه شي بیا بله وظیفه نه غواړي زه هم د بچي دپاره د الله پیغمبر وایي صلی الله علیه وسلم چې د مور او پلار دعا د بچي په حق کې الله نه رد کوي خامخا یې قبلوي خامخا یې قبلوي عزتمندو د میندو د پلرونو نه دعاګانې والې حقونه ډېر زیات دي د مور او پلار نبی صلی الله پلار چې ژوندی خو خیال ساتل پکار دي ای خرچه ورکول پکار دي زمون یو ملګری ما تاسو د قصې وزل کړم ما ته وی او زما په تنخواه کې برکت نشته ده تنخواه ډیره لم او برکت پکې نشته نو ما ته ویل اسی مو ته ما ته ملته ته چې تنخواه والی نو مور او پلار له دې سونه ورکه و یره پلار خو مې مړلې و مور ته مې چې څه نه دی ویلي و چې راته وی ورګم و چې نه نو بس ما ته مل تجربه وکړه چې بده مې چې تنخواه والی نو اول ورشه د مور خواله تنخواه درځي مخې ته کېده بیا ولې دې ته والا او دا باقی مال راک نو مال ستا مور بستا نه څونه روپۍ لري که ځه ویل مړه ویل خو موږ دونه خفه کېږي ویل موږ لې پټېخي ویل راکوي راله ما زه ته یو تجربه وکړه نو هغه ویل چې ما وله پیسې وروړې ویل زر روپۍ دې واغستې د 50,000 روپیو تنخواه نه چې زر روپۍ والې زر روپۍ څه شی دي خو قسم یې راته وکړې درې څلور میاشتې پسه چې د الله په ذات مې دې قسم یې چې په تنخواه کې دومره برکت دی زه وایم ګو دا ډبله شوې ده د مور او پلار زړی وساته مور او پلار یې خوشحاله کړو مور خو خپله نوڼۍ رالی او بچی لی ورکوي عائشه رضی الله تعالی عنها وایي ښځه راله سوال یې کوو ډېره زیاته غریبه وه د خوراک څه یې غوښتل ویل زه کور ته لاړم واپس رالم لاړم واپس رالم په کور کې سنو سیوا د یوې کجورې نه او ویل دو ماشومان یې نوڼه ورسره وې ډېر زیات غریبانان وو د هغې په دې شکلونو هیئتونو باندې دا غربت بالکل ښکاره وو ویل ما یو کجور راواغست ویل ول ورمې کړل ما دا خیال نه چې دا وږې د ځان نه به یې وخوري ویل هغې راواغست ویل نیمې ویله ورکړه نیمې بلې له ورکړه النبي عليه الصلاه والسلام چې راغی ویل قصه مې ورته وکړه الله پیغمبر زه خو ډېره زیاته متاثره کړم چې عجیبه غونده حالت و ما ویل یو کجوره ورکړم هغې نیم کړله نیمې ویله ورکړه نیمې بلې له ورکړه ویل نبی عليه الصلاه والسلام راته ووي چې ګورې عائشې دا خبره یاد ساته چې چاله الله دوه نوڼه ورکړې د دې تربیت یې وکړو د الله دین یې ورته وښوده ویل نبی عليه الصلاه والسلام وفرمایل چې دا دومره اوچت عمل دی چې د قیامت په ورځ به جنت کې الله زما سره دقه شان یو ځای راپاسي دا ګوتې داسې ونیول چې په جنت کې به زما سره دقه شان یو ځای راپاسي جنت کې به راسره ملګری د نونو تربیت باندې الله دومره اجر ورکوي
نو مور خو د خپل نو خلینو نه رالی او بچیله ور کوي پلان د خپل خلین پزان لوګ او تند تیری او چې بچی می خړوډي اوخري بچی می خپن شي او مړه د شي د سره کې مې عجیب عجیب خبر راځي د شي د غربت واقعات چې مور بلار د بچی سمره سخت تیری کړی د ټیم کم دی نو الله رب العالمین دې عمل کړو توفیق راکړي د چا پلار مور ژوندې لاس پورته کوي ورضا نفسه وزينة عرشه ومد هذا كلماته اللهم من جسوي وسمورد الله فدي عمل كل توفيق راك رب العالمين فمن كي تشا والدين وفات شوي دي الله بهتر بدلي ولا وركا الله وجد جنتنا ولا وركا فجنة الفردوس كي وتعالى مقامات نصيبك رب العالمين انا شامور بلار جندي دي الله وجدو دراج عمرنا ولا وركا ايمان ود صحته ود عافيت زندگي وتنصيبك الله رب العالمين من له دغه سي خدمت کول توفيق راك رب العالمين من چې سوبر دنیا کې ژوند دی الله د شريعت او دین په بن وساته الله چې کلم رخصتي او د کامل ایمان سره رخصت کا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين برحمته محمد ابراهيم محمدي.